نسنگ غم غنی لبر کرم د قیامت او د انټرنیټ په دنیا کې په لومړي ځل چې زما کومه ویډیو خوښه شوه نو هغه به د سکرین باندې تاسو کتلی شئ چې یو غریب پلار چې په بازار کې ساګ خرڅوي یعنې سابه خرڅوي دواړو له سکریمان اخیستی دی وو پلار یې په دې ششو پنج کې دی چې ګاک به راځي او زه به پې دغه ساګ خرڅومه او مزدوري به کېږي او بیا به سره د بچو کور ته ځم ډېره عجیبه غوندې کې ویډیو مې د نظره تېره شوه نن او ډېره زیاته مې خوښه هم شوه په دې ویډیو کې عجیبه غوندې کې سوالونه دي د سړي په دې سترګو کې لکه هغه یو شاعر وایي که نه وایي لږ خیال پکې د کونډې او یتیم سترګو ته وکوي د قام د واکدارانو نه یو سوال دی په تصویر کې په دې ویډیو کې تاسو د دې پلار د سترګو ته وګورئ نو دا د دې خلکو نه تپوسونه کوي دا د دې خلکو نه سوالونه کوي خو داسې هیڅوک هم په دې بازار کې نشته چې دې سړي له د ده د سوالونو جوابونه ورکړي او بل طرف ته که سوچ وکړو نو دی یو پلار دی او بچي ورسره خوا کې ناست دي حالانکه په دې غریبۍ کې په دې غربت کې دې سړي کریمان اخیستي دي او ښه مطمئن ناست دی ښه بېغمه ناست دی داسې خلک په زړه باندې باچایانې داسې خلک د دې خلکو زړونه لوی دي اوس ماته پته نه لګي چې دی به د کوم ځای سره تعلق ساتي خو دوه خبرې کېدای شي یا به د خیبر پختونخوا یا به د افغانستان بس دا دوه ځایونه دي چې دلته غربت ډېر زیات دی مجبورۍ ډېرې زیاتې دي خلک ډېر زیات غریبانان دي کمزوري دي تاسو باور وکړئ چې په دې غریبۍ کې به هم دا لوڼه دومره خوشحاله دی د خپل پلار نو دا سړی به پکې هم ښه مطمئن وي عجیبه غونده کې یوه ویډیو ده چې زما ډېره زیاته خوښه شوه او د هغې لوی العمل چې کوم دی دغه سادګي ده چې دا سړی څنګه ناست دی دومره خوشحالي خو زه وایم چې هر څومره یو کس مالدار دی د هغه بچي نه به هم دومره نه وي خوشحاله لکه دا ماشومانو چې دې سکریمانو ته خوشحاله دي تاسو باور وکړئ چې د دې مالدار خلکو نه دا غریبانان خلک ډیر زیات خوشحاله دي له الله پاک یو خوشحالي ورکړي او د زړه خوشحالي ورکړي دا سړی چې د هر څوک دی چې کوم ملګري پیژني ټول ملګري چې کوم دی د سره مرسته وکړي ملاتړی جوړ شي ساګ خرڅوي په ساګو کې به دې 100 روپۍ ګټي خو چې ډېرې ګټي یا 200 یا 300 دغه هم ډېر په مشکله باندې نو دا سړی را پیدا کوي د دې سړي سره کومک وکړي چې څوک یې پیژني چې څومره هم درنه کېږي تاسو وکړئ د دې سړي سره مدد زه ستاسو د ټولو مننه کوم صرف په اخره کې به زه یوه خبره بله دلته زیاتومه چې هغه ملګري که هغه د افغانستان دي او که د پاکستان دي او که په هر ځای کې دي بس چې مسلمانان دي او هغې ته څه ستونزې دي نو تاسو ته زه صرف دغه خبره درکول غواړم چې د پیسو والو سره خو زه ستاسو هیڅ قسمه مدد نشم کولی ځکه زه په خپل یو غریب سړی یم خو زه ستاسو آواز چې کوم دی نه دنیا ته رسولی شم تر کومه پورې چې زما دا پیجی د ټولو ملګرو ته خواست کوم چې چاته هم څه ستونزی بیماری مسایلی چې هر حوالی سره بغیر د جنګ جګړو نه او د دشمنو نه د دغې قیسو کې به هم نه یمه باقي چې چا سره څه هم مطلب د چا مجبوري د چا غریبي بې وسي تاسو بالکل کولی شئ چې ځان نه یو ویډیو شارټ ریکارډ کړئ هغه ما ته راولېږئ په هغې کې خپله ستونزه بیان کوي په هغې کې خپله مسله بیان کوي هغه ما ته راولېږئ نو زه به هغه ویډیو د خپل پیج نه پوسټ کوم او باقاعده به په هغه ویډیو باندې خبرې کوم او دنیا ته به ستاسو دپاره اپیل کوم چې باید دې خلکو سره مرسته وکړي نو په دنیا کې چې په هر ځای کې غریبانان دي پښتانه دي زما په خبرو باندې پوهېږي هغه ملګري بالکل ما سره زما په دې پیج په انباکس کې رابطه کولی شئ دا 24 ساعته د غریبانانو خلکو دپاره کولاو دی انشاءالله دا پیج به انشاءالله ستاسو آواز دنیا ته ښیي او دغسې خلک دنیا د خدای شته چې هغې خپل زکاتونه وباسي نو انشاءالله هغه خلک به راغواړو هغه خلک به ستاسو طرف ته متوجه کوو او تاسو سره به پوره په پوره مدد کوي بس ملګري په هر ځای کې چې مونږ سره خپلې ستونزې تاسو بالکل شریک کولی شئ په انباکس کې مونږ انشاءالله ستاسو غږ نړۍ ته خورو که په دې ویډیو کې ما نه څه هم غلطي شوې د هغې دپاره زه ستاسو د ټولو نه بښنه غواړم کوشش وکړئ چې د یو بل په کار راشئ کوشش وکړئ چې یو بل له لاس ورکړئ کوشش وکړئ چې
کمثال په تور تاسو سپیسی او ستاسو ضرورت یو د بلستان زیات ضرورت نو هڅه وکړئ چې دا غو ضرورت تاسو پوره کړئ الله به ان شاء الله ستاسو ضرورت پوره کړي د خلکو په خراشی د انسانیت په خراشی ګوره دنیا صرف هغه خلک یاد ساتي چا چې د انسانیت خدمت کړي او چا چې د چا د پاره سره کړي دي نو زما خو دغه د ټولو ته اعلان دی چې زما د پیج بالکل تاسو د پاره دی او چې ستاسو سره کوم ستونزې زبد دي پیج نه ستاسو لپاره غوړوم او ان شاء الله دغه زما د وسته او دغه کوم بل مرګری د یو بل په کار راشي یو بل لولاس ورکې یو بل ملاتړ جوړ شي یو بل د اخپې موهای یو بل پسې را دي بده موهای وای یو بل پسې خبرې مکوي کوشش وکړي چې دا په خراشي خادوسی آبادوسی او بریالي اوسئ.